عمران خان صاحب د عام موافقه اعلان کړی دی. یعنې عمران خان صاحب ویلي چې اوس به دوی مذاکرات هم کوي او دوی به عام موافقه هم ورکوي. یعنې هغوی د عام موافقه اعلان کړی دی. خو د دې سره سره که موږ ګورو رانه ثناء الله صاحب هم یو غټ اعلان کړی دی او رانه ثناء الله صاحب دا اعلان کړی دی که چېرته چاته دا غواړي چې د هغوی لیډر دی رها شي یا هغه دا غواړي چې هغې ته د هغې منډیټ واپس شي، نو د هغې دپاره د دوی سره صرف او صرف یوه لاره ده او هغه لاره د مذاکرات ده. خو موږ که په موجوده وخت کې وګورو د پاکستان سیاسي صورتحال هغه ځای ته رسېدلی دی چې په هغې کې د پاکستان چې کومه معاشي صورتحال دی د هغې بیړه غرقه شوې ده. یعنې معاشي صورتحال د پاکستان ډېر زیات خراب شوی دی. او د پاکستان معاشي صورتحال دې ځګي ته را رسېدلی دی چې انټرنیشنل میډیا په دې باندې هم یو د پاکستان معاشي صورتحال دې ځای ته را رسېدلی دی چې انټرنیشنل میډیا په دې باندې هم یو ریپورټ جاری کړی دی او د هغې نه د خبري طرف ته اشاره ده چې د پاکستان اسمبلیانې چې کومې دا به ډېر زر تحلیل شي، یعنې د پاکستان د شهباز شریف صاحب د حکومت به ډېر زر ختم شي. او دا صرف د انټرنیشنل کومه ریپورټ چې دی هغوی دا اشاره نه ده ورکړ، بلکې ډېر خلک په دې باندې خبره کوي چې د شهباز شریف صاحب حکومت به ډېر زر ختم شي او په پاکستان کې به یو نوی حکومت راشي، نوی الیکشن به وشي، نوی حکومت به راشي او د هغې تاریخ هم ځینې خلکو ورکړی دی. دا هر څه نن زه ستاسو مخې ته ږدم او د ټول نه اول خبره زه ستاسو مخې ته دا ږدم چې پاکستان پیپلز پارټي اوس هم سترګې رایستل دي او دا سترګې دوی موجوده حکومت ته رایستل دي او د هغې اصل وجه دا ده چې پاکستان پیپلز پارټي دا اعلان کړی چې دوی به د پاکستان مسلم لیگ نون سپورټ کوي خو دوی به په وفاق کې وزارتونه نه اخلي. نو دوی چې کله په وفاق کې وزارتونه وانه اخیستو نو د هغې نه بعد چې پاکستان د موجوده کوم حکومت دی د پاکستان پیپل پارټۍ نه علاوه یعنی په وفاق کې چې پاکستان مسلم لیگ نون کوم حکومت جوړ کړی دی او د هغې سره چې کومه اتحاد حکومتونه چې ایم کیو ایم دی یا نور کومه پارټیانې دي دوی چې کله د بار ملکونو سره څه قسمه مذاکرات کوي یا د هغوی سره څه ډیل کوي یا څه معاهدې کوي نو د هغې علم چې کومه دی هغه پاکستان پیپلز پارټۍ ته نه لګي. د هغې وجه دا چې دوی وزیران په هغې کې موجود نه دي، صدر خو د دوی سره د دوی دی خو وزیران د هغوی سره د هغوی موجود نه دي. نو اوس هغوی شکایتونه شروع کړل دي او د هغې دپاره دوی یو کمیټې راغوښتې ده او دغه کمیټۍ سربراهي چا کړله بلاول بټو صاحب کړله او په هغې کې دوی دا ویل دي چې پاکستان مسلم لیگ نون حکومت چې کوم بجټ تیار کړی دی په دې بجټ په حوالې سره دوی موږ په اعتماد کې نه یو اخیستي. دوی چې د آی ایم ایف سره کومه شرایط ایښودي دي آی ایم ایف ته دوی مخې ته هغې کې دوی موږ په اعتماد کې نه یو اخیستي. د چین سره چې دوی کومه معاهدې کړلي د هغې په حوالې سره دوی هم موږ په اعتماد کې نه یو اخیستي. د هغې دپاره دوی د موجوده حکومت ته یعنې پاکستان مسلم لیگ نون حکومت ته د بود د ورځې پورې یعنې د چهارشنبې د ورځې پورې دوی ته مهلت ورکړی دی که چېرته د چهارشنبې د ورځې پورې د بود د ورځې پورې دوی زموږ سره رابطه وکړه او زموږ دا کومه شکایت چې کومه دی دا شکایت د دوی لرې کړه نو د هغې نه بعد به دوی د هغې سره ځي یعنې مخکې به د دوی سره د خپل سیسټم چې کومه دی دا به مخکې بوځي که چېرته د دوی سره رابطه ونه شوه نو د هغې دپاره به دوی مخکې لایحه عمل کوي. یعنې دلته دا ښکاره کېږي چې دوی دلته د خپل سترګې دوی ته راوایستلې او د دوی سره چې کومه تجاوزات دي د دوی هغه هم مخې ته ښکاره کړه. یعنې دا هر څه خو دوی وکړو خو د دې نه علاوه تاسو ته زه دا وایم چې د پاکستان پیپلز پارټۍ سینیر رهنما خورشید صاحب وینا وه چې پیپلز پارټۍ د بجټ او د آی ایم ایف او د چین څه معاهدو باندې دوی په اعتماد کې نه ده اخیستې او د هغې مزید دا وینا هم وه چې که چېرته دا حکومت او د دې د اتحادیان ناکامه شي نو د دې دا ذمهواریانې زموږ په اوږو باندې به هم اچولی کېږي او د هغې وجه دا ده چې دوی ته دا هم اندازه ده پاکستان پیپلز پارټۍ ده چې دا د دې حکومت بینیفیشري ده که چېرته دا ناکامه شي نو د دې ټوټل کومه بوج چې دی هغه به په دوی باندې هم اچولی کېږي. پیپلز پارټۍ ته دا هر څه چې کومه دی دا دوی ته معلوم دي خو پیپلز پارټۍ هم شاته نه ده پاتې او هغوی چې څرنګه واردات کوي څرنګه چې دوی خپل ګورنر صاحب په چوټۍ باندې ولېږه او په پنجاب کې دوی حتی عزت والا قانون پاس کو او هغه ملک احمد خان صاحب پاس کو نو په دې کې هم د دوی ډېر غټ کردار و. خو د دې نه غټ کردار چې پاکستان پیپلز پارټۍ ادا کړی دی هغه یوسف رضا ګیلاني صاحب ادا کړی دی. پرون په دې په حوالې سره په سپریم کورټ کې یعنې په عدالت کې هم خبرې شوي دي او د دې په حوالې سره ډېر سوالونه هلته چوتول شوي دي. په دې درته اصل کې خبره کوم چې اخر دا څه معامله ده او دا څه کیسه ده
د دې یوسف رضا ګیلاني صاحب یوسف رضا ګیلاني صاحب اول د ایم ان ای چې کوم دی دا منتخب شو چې کله د ایم ان ای منتخب شو نو د هغې نه بعد پاکستان تحریک انصاف ویلی چې د دوی سره دانلي شوده نو د هغې په حوالې سره پاکستان تحریک انصاف عدالت ته لاړو او د ټریبیونل مخې ته دا شکایت کېښودو یعنې د جج چې کومه ټریبیونل دی د دانلۍ په حوالې سره د تحقیقات کولو دپاره د هغې مخې ته د دوی په حوالې سره هم شکایت کېښودلی شو چې یعنې دوی هم دانلي کړله نو د هغې نه بعد دوی د دغه خپلې عهدې نه استعفا ورکړه او بیا دوی سنیټر جوړ شو خو د سنیټر جوړېدو سره سره د یوسف رضا ګیلاني صاحب چیرمن سنټ هم جوړ شو یعنې دوی ایم ان ای سیټ پرېښودو بیا سنیټر جوړ شو او د سنیټر نه بعد بیا د څه شو چیرمن سنټ جوړ شو چې کله دوی چیرمن سنټ جوړ شو د هغې نه بعد دوی څه کار وکړه چې رانه چې کومه موجوده صدر دی آصف علي زرداري صاحب هغه د ملک نه بار و نو چې کله هغې د ملک نه بار و نو دوی قایم مقام صدر و نو قایم مقام صدر نه دوی فایده واخیسته او د دقه کومه ټریبیونل چې کومه دی د ججز ټریبیونل دغه په خلاف دوی یو قانون پاس کو یعنی د پاکستان په خاوره باندې د دنیا په تاریخ کې اولنی کار دا وشو چې د یو کس خلاف او خلک تلي په عدالت کې د هغه خلاف هغې شکایت درج کړی چې په دې باندې فیصله وشي او هغه کس راپاسي او د هغې خلاف چې کومه دی هغه یو قانون پاس کوي نو ډېر زیاته حیرانکن خبره ده یقینا دا به د دنیا په یوه کونه کې د دنیا په یو سیمه کې هم نه وي شو دا کومه کار چې په پاکستان کې یوسف رضا ګیلاني صاحب کړی دی نو دا خو د یوسف رضا ګیلاني صاحب په حوالې سره و او د دې په حوالې سره دا کیس په عدالت کې ګورو چې مزید څه کیږي شهباز شریف صاحب دپاره مشکلات هم چې کومه دی ورځ په ورځ زیاتېږي او د هغې اصل وجه دا ده چې دی په څه طریقه باندې د حکومت ته راغلی دی او څرنګه دې ته د حکومت ورکړی شوی دی د هغې نه بعد یقینا ظاهري خبره چې دوی دا مشکلات به زیاتېږي ځینې خلک دا خبره کوي چې د شهباز شریف صاحب حکومت چې کومه دی دا به په 3 میاشتو میلمه دی یعنې 3 میاشتې پس به د دوی دا حکومت چې دی دا به ختم شي منظور وسان صاحب دا ویلي چې په 3 میاشتو کې دننه به شهباز شریف صاحب د قومي اسمبلي دا تحلیل کوي د دې سره سره د پاکستان مسلم لیگ نونه کومه حامي چې دی یعنې جاوید صاحب هغوی هم دا ویلی دي چې د جاوید نصرت جاوید صاحبه هغې دا هم ویلی دي چې نون لیگ حامد یو دی چې محمد بن سلمان که چېرته پاکستان ته رانغی نو شهباز شریف صاحب به څه کوي ریزاین کوي خو ریزاین کول او اسمبلی تحلیل کول دا دوه جدا جدا خبرې دي که چېرته شهباز شریف صاحب ریزاین ورکړی وی نو د هغې نه بعد به د پاکستان مسلم لیگ نون یو بل وزیر اعظم جوړ شوی وی یعنې یا خو به نواز شریف صاحب جوړ شوی یا به بل څوک خو یقینا نواز شریف صاحب ځکه نشي جوړی چې نواز شریف صاحب دا سیستم نه غواړي چې نواز شریف صاحب واپس راشي او هغې وزیر اعظم جوړ شي نو د دوی د پارټۍ نه بل یو کس وزیر اعظم جوړ شوی وی خو که چېرته دوی د اسمبلیانې تحلیل کې نو د هغې نه بعد به کار دا کېږي چې نوی الیکشن به په پاکستان کې کېږي او یو نوی حکومت به راځي د دې په حوالې سره صرف دا منظور وسان صاحب دا خبره نه کړ یا جاوید نصرت صاحب نه ده کړ بلکې دا خبره ځینې کسان خو تر دې پورې خبره کوي چې څرنګه نن باندې بجټ پاس شو نو په سبا باندې به شهباز شریف صاحب چې دی هغوی به اسمبلیانې تحلیل کوي یعنې هغوی تر دې پورې تاریخ ورکړی دی او د هغې اصل وجه دا ده چې آی ایم اف د پاکستان مخې ته کومه شرایط ایښودي دي دا ډېر زیات سخت شرایط ایښودي دي که چېرته دوی د آی ایم اف شرایط نه مني نو بیا به پاکستان ته قرضه میلاویږي او که چېرته دوی دا شرایط ومني او قرضې اخیستلو دپاره نو بیا به څه کېږي د هغې نه بعد دوی ته یو دا خطره هم ده چې د عوام د طرف نه یو بغاوت هم کېدلی شي او عوام هم په سړکونو باندې راوتی شي نو دا خطره هم دوی ته ده خو د دې په منځ کې پیپلز پارټي چې کومه د شریف برادران پرېښودو او هغې ته ویل چې موږ تاسو سره مزید نه چلیږو چې څه کوئ ځان له کوئ ستاسو مرضي ده او په دې سخت حالات کې موږ ستاسو ملګرتیا نشو کولی د دې په حواله سره په انټرنیشنل میډیا باندې یو ریپورت هم چلیدلی دی چې د هغې نه اندازه لګي چې د شهباز شریف صاحب د حکومت چې کومه دی دا به ډېر زر ختمیږي او د به اسمبلیانې ډېر زیات چې کومه دی تحلیلوي دارنګې د پیپلز پارټي یو بل رهنما نبیل ګوبل صاحب چې دی هغوی دا هم ویلي چې د مسلم لیگ نن د حکومت چې کومه دی دا ډېر زر به ختم شي او د یو څو ورځو مهمان دی یعنې میلمه دی هغوی ویلي چې ما د کاشف عباسي صاحب په انټرویو کې د هغې نه دا تپوس کاوه چې آیا د شهباز شریف صاحب څو ورځې پاتې دي 15 ورځې پاتې دي 3 ورځې پاتې دي 40 ورځې پاتې دي یا میاشت یعنې دلته هم په خلکو په دې حکومت باندې اعتماد نشي چې دا حکومت به ډېر زر ختمیږي یعنې د یو څو ورځو مهمان دی او دا حکومت به ختمیږي
رانه ثناء الله صاحب یو غټ اعلان کړی دی او رانه ثناء الله صاحب دا اعلان کړی که چېرته څوک غواړي چې هغې ته د هغوی منډیټ واپس شي یا د هغوی کس رها شي یعنې د هغې چیرمین د رها شي نو د هغې دپاره زموږ سره یو صرف او صرف یوه لاره ده او هغه لاره ده څه ده مذاکرات ده. وزیر اعظم مشیر برای سیاسي امور رانه ثناء الله صاحب وینا ده چې که چېرته څوک غواړي چې هغې ته د هغوی منډیټ واپس شي یا د هغوی رهایي وشي نو د هغې دپاره واحد لاره د دوی سره مذاکرات دي. د جیو نیوز په پروګرام حاج شاهزیب خانزاده سره په خبرو کولو په وخت کې رانه ثناء الله صاحب وینا وه چې محمود خان اچکزی یا مولانا فضلالرحمن که چېرته دوی وغواړي چې د نون لیګ او پیپلز پارټۍ د قیادت سره د دوی ښه تعلقات دي که چېرته دوی وغواړي چې د دوی سره رابطه وکړي او موږ ته دا خبره معلوم شي نو موږ به په خپله لاړ شو او د دوی سره به ملاقات وکړو د دوی سره به رابطه وکړو. هغه ویلې که چېرته صرف دوی خواهش دا هم وکړي نو موږ ته معلومه شي نو موږ به لاړ شو د دوی سره به خپله رابطه وکړو. د رانه ثناء الله صاحب مزید دا هم و چې سوال هم نشي پیدا کېدی که چېرته د مذاکرات دپاره پاکستان تحریک انصاف یو لاس را مخکې شي نو موږ به 2 قدمه ور مخکې شو او موږ به د دوی سره مذاکرات وکړو. خو هغې ویلی چې دا کله هم په یو جمهوري نظام کې داسې نه وي چې تل اول خلکو مخې ته شرایط کېده او د هغې نه بعد د هغې سره مذاکرات وکړه. یعنې د رانه ثناء الله صاحب وینا دا وه چې لاول تاسو زموږ سره کښېنئ مذاکرات وکړئ د هغې نه بعد به تاسو خپل شرایط کېدئ موږ به خپل شرایط کېدو د هغې نه بعد به پته ولګي چې آیا موږ په یو خبره باندې متفق کېږو موږ په یو پوینټ باندې متفق کېږو که نه متفق کېږو. د دې نه مخکې رانه ثناء الله صاحب دا هم ویلي که چېرته عمران خان صاحب وغواړي چې د رها شي نو د ده د رهایي دومره غټه خبره نه ده په ګنټه کې هم عمران خان صاحب رها کېدی شي. د هغې وینا دا وه که چېرته عمران خان صاحب غواړي چې د رها شي نو زموږ سره د مذاکرات وکړي زموږ سره د ډیل وکړي دی به موږ په ګنټه کې دننه رها کړو او دی به لاړ شي په بار ملک به مزې کوي. خو په دې عرصه کې دننه عمران خان صاحب یو غټ اعلان کړی دی او داسې اعلان یې کړی دی چې د دې نه اندازه لګي چې دا څومره غټ لیډر دی او په دې وخت کې د دې نه لوی لیډر په پاکستان کې نشته او نه راتللی شي د دې نه بعد ځکه چې عمران خان صاحب وینا دا ده چې زما سره څه شو دي د هغې د معاف کولو دپاره زه تیار یم او د مذاکرات لارې کلاوېدل پکار دي دا بریسټر ګوهر صاحب ویلي. هغې ویلي چې د پاکستان تحریک انصاف چیرمین بریسټر ګوهر صاحب وینا وه چې عمران خان صاحب مذاکرات دپاره او د هغه سره چې څه شو د هغې د معاف کېدو دپاره تیار دی. اډیالجن نبار هغې د میډیا څخه خبرو کولو په وخت کې د هغې دا وینا وه چې چیرمین پی ټي آی دا ویلي چې نن د وکیلانو د باني پی ټي آی سره ملاقات شوی دی په هغې کې عمران خان صاحب ویلي چې زما رابطه زما د بچو سره یعنې د زامنو سره نه کېږي او نه یې دیو کوي. بریسټر ګوهر صاحب دا هم وینا ده چې په پښتونخوا ملي عوامي پارټۍ سربراه محمود خان اچکزی سره خبرې کولو خبره به کېږي د هغې نه بعد موږ د مذاکرات آغاز کوو او د هغې وینا دا وه چې په پی ټي آی خو دا خپله فیصله هم کولی شي دا مذاکرات وکړي خو هغې ویل چې محمود خان اچکزی او نور چې کومه جماعتونه دي د هغې سره زموږ اتحاد دی او هغه به موږ په اعتماد کې اخلو ځکه چې مذاکرات چې کومه موږ کوو موږ د خپل الاینس سره په لاول مذاکرات کوو د هغې نه بعد به بیا موږ د دې حکومت سره مذاکرات کوو که چېرته موږ هغوی په اعتماد کې والو نو د هغې نه بعد موږ ستاسو سره مذاکرات کوو. بریسټر ګوهر صاحب وینا دا هم وه چې د مذاکرات سیوا بله زموږ سره هېڅ قسمه لاره نشته نه زموږ سره څه آپشن شته. هغه ویلي چې مذاکراتو نه موږ کله هم انکار نه دی کړی. د دې نه مخکې چې هغه کومه خبره کړله دا ډېره زیاته اهم ده. هغې ویلي دي چې واوره چې کومه ده دا خو ولي کېږي لګیا ده. هغې ویلي زموږ مذاکرات پیشکش کوي چې د دې دا کله تاسو هم داسې تعبیر نه کوي چې موږ ډیل کولو دپاره تاسو سره تیار یو یعنې موږ مذاکرات کولو ته تیار یو خو موږ ډیل کولو ته تیار نه یو. په دې کې اوس غټ سوال دا پیدا کېږي چې آیا عمران خان صاحب به ډیل کولو ته تیار وي یا عمران خان صاحب چې مذاکرات کوي نو هغه به په څه باندې مذاکرات کوي. آیا عمران خان صاحب چې دا مذاکرات کوي نو دا د خپل کیسونو د ختمېدو دپاره کوي یا نور څه شرایط دي. عمران خان صاحب ذاتي طور باندې چې زه خپله کومه ګڼم عمران خان صاحب به په 3 شیزونو باندې مذاکرات کوي. اول به هغه په دې مذاکرات کوي چې په 9 مۍ کې په پاکستان کې څه شو دي د هغې باندې د یو جوډیشل کاونسل جوړ شي د هغې د انکوایري وشي د هغې نه بعد چې کومه دانلي په 8 فروری باندې په ملک کې شو ده په هغې باندې هم یو جوډیشل کاونسل جوړ شي او د هغې انکوایري دې وشي د هغې نه بعد چې د دوی دا کومه منډیټ پټ کړی شوی دی دوی ته د دوی دا منډیټ واپس کړی شي یعنې حکومت دې حقیقتا چې د چا ته دا حکومت میلاو شوی دی هغوی ته دا حکومت واپس کړی شي. یعنې عمران خان صاحب په دې 3 شیزونو باندې خبره کوي. د دې نه علاوه عمران خان صاحب چې دی بل هېڅ خبرې باندې هغې مذاکرات کولو ته تیار نه دي. بل د پاکستان تحریک انصاف وینا دا هم ده چې دوی د حکومت سره مذاکرات کول نه غواړي بلکې دوی د هغه چا سره مذاکرات کول غواړي د چا په لاس کې چې طاقت دی. ځکه چې موږ ګورو دا وخت په پاکستان کې د ټولو نه طاقتور یا معزز اداره چې کومه ده هغه سپریم کورټ ده
او سپریم کورټ عمران خان صاحب ته دا مشوره ورکړې وه او عمران خان صاحب ته دا ویلي وو چې تاسو مذاکرات وکړئ او د هغې اصل وجه دا ده که چېرته په پاکستان کې دا موجوده کومه جمهوري نظام چې کومه دی براینام چې کومه جمهوري نظام دی که دا چېرته ډیریل شي نو د هغې نه بعد به دنیا کې خلک په تا باندې کوته چوتئ چې دا هر څه د عمران خان صاحب د وجې نه شو دي که چېرته عمران خان صاحب مذاکرات د سیاسي پارټیانو سره کړی وی نو کېدای شي موجوده چې دا کومه حالات موږ وینو دا به په پاکستان کې نه وی یا خدا نخواسته په ملک نور داسې څه پیښه مخې ته راشي نو بیا به په عمران خان صاحب باندې خلک ګوته چوتئ نو عمران خان صاحب د سپریم کورټ هغه خبره ومنله او هغې سپریم کورټ ته به یو خط لیږي او په هغه خط کې هغوی به صرف د مذاکرات خبره نه کوي بلکې هلته به خپل شرایط هم لیکي او عمران خان صاحب ویلي زه خو مذاکرات ته تیار یم مذاکرات د دوی سره کومه خو خبره به زه صرف د یو کس سره کومه او د هغه چا سره به خبره کومه چې کوم کس طاقتور وي د دې زه ستاسو په یو ساده الفاظو کې پوه کول غواړم چې د طاقتور سره به خبره څنګه کېږي ته د یو چا کور ته ځې یا خو هلته نه رشته کوې یا د هغوی سره څه د کاروبار ډیل کې یعنې بزنس ډیل د هغې سره کې او ته لاړ شې هغې ته دروازه وټکې د هغې نه یو ماشوم بار ته راوځي او ته هغه ماشوم د دروازې مخې ته کښېنې هغه ته چې بچیه کښېنه راځه خبره کوو خبره د څه کوو یا بزنس ډیل تا سره کوو یا ستاسو په کور کې چې پلانکۍ کومه ماشومه ده د هغې رشته موږ غواړو خپل پلانکۍ ماشوم له نو کېدای شي ماشوم تاسو سره رضا هم شي په هغې باندې هغه ډسکشن هم وشي او ماشوم تاسو ته دا هم وایي چې دا شوزونه چې کومه دی دا به تاسو زموږ خور ته ورکوئ دا به تاسو زما ترور ته ورکوئ یا به مې زما د تره لور ته یا سچ لکه تاسو دا کور نه څه قسمه رشته غواړئ هغې خبرو کې به هغه تاسو هغه هم وایي کېدای شي تاسو د هغې سره په هغې هم راضي شئ یا کومه بزنس ډیل په هغې کې هغه ماشوم کېدای شي تاسو د څه شرایط کې دي په هغه شرایط کې تاسو هم د هغې سره راضي شئ او ماشوم تاسو سره هم راضي شي خو خبره دا ده چې آیا دا کومه بار چې تاسو د ماشوم سره دا پوره ډیل وکړئ آیا دا به هغه مشر مني که نه ځکه چې ټوټل کنټرول خو د هغه مشر سره دی که چېرته هغه مشر ستاسو سره دا بزنس ډیل ومني نو خبره ټیک ده که چېرته هغه مشر ستاسو سره رشتې ته برابر شي نو خبره ټیک ده که چېرته نه وي نو چې تاسو د ماشوم سره څومره وخت ضایع کړی وي د ده سره تاسو خپل ټیم یې ضایع کړی وي د ده سره تاسو کومه خپله انرژي ضایع کړی وي کوم وخت تاسو د دغه ماشوم سره ضایع کړی وي نو هغه به ستاسو بېسوده ځي یعنې د هغې به هېڅ قسمه څه فایده نه وي فایده به ځکه نه وي چې هغه مشر په لاس کې چې څه دي چې ټوټل کنټرول د چا په لاس کې دی چې څوک هغه هر څه کنټرول کوي هغه خبر نه مني نو فایده یې څه شوه یعنې تاسو ته فایده علاوه که چېرته دغه ماشوم سره تاسو ډیل کړی وی دا خبره 100% برابره وی چې د دې ماشوم سره خبره وشي دا خبره کله د هغې د کور مشر ته ورسي نو څرنګه چې دا ماشوم موږ سره خبره وکړي دا رنګې به هغه مشر خبره ومني بیا یې خو سزا یې نیوم یا هغه ماشوم تاسو ته هغه مشر راوباسي او بار یې ستاسو سره مخامخ کښېنئ چې تاسو پوه شئ او زما دا مشر ورور دی پلار مې دی تره مې دی کاکا مې دی هر څه چې دی د سره تاسو کښېنئ او د ده سره تاسو دا خبره وکړئ نو که چېرته تاسو په منځ کې خبره جوړه شي نو زه به هم د سره کښېنم دوا به وکړم زه به هم د سره مټایي وخورم خبره برابر ده خو که چېرته نه وي نو بیا چې کومه دی خبره به نه کېږي نو د بلې ویډیو پورې ماته اجازت راکړئ د الله په امان